شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ او تاسو په ټیکست سټایلونو باندې کار کړو هم نیو کې نن ورځو ایډیټینګ گروپ ته په ایډیټینګ کې موږ تاسو ته ساده مو ځګان درو چې فاینډ ریپلیس اینڈ سلیکټ فاینډ معنا پیدا کول ریپلیس معنا تبدیلول او سلیکټ معنا انتخابول اسانه سری نو زه راځم مساوی او څه لیکنه به ولیکم څه په هیډینګ 1 کې راغله او څه بیا په دغه کې راغله د بنو نورمال ټیکست سره وړم لمړی فاینډ پیدا کړم څه شي پیدا کړم یو لغات تاسو ته لیکي هماغه لغات تاسو ته پکې پیدا کړي د مثال په ډول ورته وایم چې ډاکومېنټ پیدا کړم څه شي پیدا کړم ډاکومېنټ نو ډاکومېنټ د توا چې پنځه دانې پیدا کړ یو دانه په دې پیراګراف کې بل دانه په دې پیراګراف کې بل دانه په دې پیراګراف کې بل په دې پیراګراف کې هر پیراګراف کې چې واغړت نشي دلته نو درې اپشن دی لري ریزلت کې انتخاب کې تاسو هغه پیراګراف د تر اخرج په کوم پیراګراف کې وي پیج کې انتخاب کې هغه سپیز تر اخلي په کوم سپو کې د لغات راغلي او که هیډینګ انتخاب کې هغه انوانونو تر اخلي په کوم انوانونو کې چې دغه لغات راغلي وي نو هیډینګونه به تاسو باید ولري په هغه صورت کې نو د پاینټ په مرسته باندې تاسو کولای شئ لغات سپو کې پیدا کړئ ریپلیس په مرسته باندې تاسو کولای شئ یو لغات په بل لغات باندې تبدیل کړئ ریپلیس باندې کلیک کوئ نو لازم ورته ډاکومېنټ پیدا کا پاینټ وات چې پیدا کا ډاکومېنټ او ریپلیس وذ د مثال په ډول سزو تم چې ریپلیس کا په فایل باندې چې باندې تبدیل کا فایل فاینډ لمړی د لغات پیدا کړه د پیدا سو ریپلیس تبدیل کړه ریپورت پیج کې مو تقریبا دا ویل ډبل پیدا سو ته دا ریپلیس کا او ریپلیس ار انتخاب کو ټول په یو وار تبدیل شو ځای تبدیل سول سلور ځای ډاکومېنټ لیکل سو هغه په شی باندې واوښتل فایل باندې دا ریپلیس وځي په اوس نو دلته په فاینډ کې موږ یو کښنه اپشن لرو دا اپشن د بمرا وس اډوانس فاینډ اډوانس فاینډ کې زور ته چې فایل پیدا کړه وز دلته اول د واره فاینډ نیکست خطاس وای بل درته پیدا کی بل درته پیدا کی بل درته پیدا کی او فاینډ ان چیز کې پیدا کی کرنٹ سلیکشن کا تاسو یو صحیح انتخاب کړی په سلام باندې لغات باندې چکمن نه چې په دغه پیراګرافونو کې دی پیراګرافونو په نشه کوي نو فاینډ ترازی په هغه سلیکشن کې کوم ساحه چې ما انتخاب کړی په هغه کې پیدا کا ا مین ډاکومېنټ په ټول ډاکومېنټ کې څو ګور او ریډینګ هایلایټس هغه لغات چې زغ غواړم زما سرچ کړی دغه ټول په نشه ا هایلایټ په یادې په دغه کې مولې او په مين نو کچې تاسو زیات لغاتونه په اور هایلایټ کول نو ریډینګ هایلایټ لته سبا کوي په پینټ کوته اپلای کوي نو ټول په اور سره کم سره اپلای شي دغه سره سم مور اپشن سکې ډیر زیات دغه مجلره او سلنډر د ور بزته کم خو هغه مين سبا مور تاسو پکښ کیو وایو لمړی سرچ کومې خواته سرچ وکي اوس وزه پینټ کوم د دغه کم روان دي زی نو دلته وای چې سرچ داون لاندې خواته وګورم سرچ اپ لوړې خواته وګور کوم کې کتا سولاړ داس لغت خلان دی او کوم کې کتا سولاړ لغت خلور او ال ټول ډایرکشن لوړ ولاندې فرق نه لري پات پیدا میچ کیس د بیسه حالت یو ګور کوم په غټه بیسه لیکل په غټه بیسه پیدا کا او کوم بښنی بیسه لیکل بښنی بیسه پیدا کا چې مرتا سپورټ پیټ کوم پرم دې باندې کار کړو او فاینډ هول ورډ اونلی تاسو هغه وخت ماته فایل پیدا کی چې د یواز لیکل سوی په لغت سره شریک نه وي نو هغه وخت به دای نه پیدا کیږي کله چې د بلغات سره شریک وي نو فاینډ هول ورډ اونلی هغه وخت ماته فایل پیدا کړي چې د بلغات سره شریک وي دا که څخه وروسته نو بیا نور ځین اپشنونه مشتاس لرو چې هغه د معمولا ځین د عربي ژبې د پاره ځین د اردو ژبې د پاره مختلف ژبونو کې ورڅخه استفاده کیږي د مثال په ډول میچ کشیدا معمولا کشیدا خط مشتاس په عربي کې لرو یعنی کشیدا خط سره ونو هغه څه پکاو سره میچ کوا سره پیدا کوا په اسلام باندې کوم نوم لیکلو احمد احمد په کشیدا خط کې یعنی سر ډیر اوج لیکل شوی کولا چې څه بو کې پیدا کې مشتاس شپ نسو د مثبت علامې سره منفی علامې د چوا څه څه اوج لیکل کیږي یا په اسلام باندې میچ الف حمزه هغه په عربي کې تاسو یو حمزه لري بل الف لري نو الف خو موږ له داسې جګ لیکل کیږي حمزه هم د الف غو دی یو کښنی आवाज لري تقریبا یو الف چې د اندازه او دغه د حمزه فکر کوم د الف دریمه برخه کڅو برخه आवाज لري نو میچ الف حمزه یعنی کچیر تاسو مثال بڑاو سره نوم لیکلو ک الف حمزه د الف پر ځای راغلی و نو هغه پروانه کې سره میچ کوا یا پیدا کوا او دغه رقم جنور اپشنونه دي چې دغه څه ته جو اګنور پنکچويشن کریکټرز پنکچويشن کریکټرز چې دغه د پاره کړي پنکچويشن د پاره کړي کما ټکې په سلا باندې کوټیشن ډبل کوټیشن نه اګنور کچیر زې لغات ولي کما او ما هغه ډبل کوټیشن د کار کړي اګنور هغه پرېږده په سلا باندې زړه زمل ته فایلز دلته ساده کوټیشن سره کاروم نو فایلز ته وګوره کچیر داس لغات و چې ما فایلز لیکلی او په ډاکومېنټ کې مې کوټیشن نه ور کړی هغه لغات هم را ته پیدا کړو تاسو اګنور ټیک مارک یعنی کوټیشن ته ما ګوره کوو کته لودي کنه ګورلی درلو دی هغه پیدا کا او اګنور وایټ سپیس کریکټرز وایټ سپیس کریکټر موږ په کمپیوټر کې معمولا داس حروفونه لرو چې هغه خالی فاصله لري چې لري خالی فاصله لري ګوره دلته یو حرف ستا خو داس دی چې داس سپیس نه دی حرف دی خو خالی لکه سپیس داس مل میږي نو کچې د لغات ما بینس کې ما داس حرف لیکلی و نو هغه اګنور کړي انت سره تر کا پروانه کې مشکل نه لري نو دا چې شوزي پاوته
پوینټ وځه دا که سره ته پوینټ کې بل ګو ټو بلډ سره چیر بلډ سره سفیت کم سفیت سفیت نمبر دوه کې دم سبا ډاوزه او می سفیت نو دا ګو ټو باندې کلیک وکړه ډایرکټ مش کم سفیت انتقالي او می سفیت سیکشن بین شل تاسو پلی اوټ مینیو کې وایس لاین تم بوزه چیرې بوزه لاین نو څوم لاین تم بوزه ته هم چې اول لاین تم بوزه پر ګو ټو باندې کلیک وکړه هایپر باندې ډایرکټ څوم لاین تراولی پرس لاین ته بیراولی ډایرکټ پاور لاین کې ولاړ نو د ګوټو پمر سره باندې تاسو کولای شئ مشخصه سایته ولاړ شئ نو دلته یو معمول لمه سپېته ولاړ شئ یو سیکشن ته ولاړ شئ لاین ته دغه ځو نور بوک مارکونه ان نوټ پټ نوټ دغه ځن شتر اوس مشخصه نه دی ویلي نو که تاسو د غوړ د غوڅ خیوه ته ولاړ شئ مثلا ګرافیک ته ولاړ شئ کوم ګرافیک ته تم دوم ګرافیک دریم ګرافیک څلورم ګرافیک ته نو دغه هم هغه ګرافیک ته ولاړ شئ ریپلیس کې هم تقریبا مشخصه نوټ ولا ماغه اپشن ورو خود دغه یو شی پکشي کې تکراری دی لکه په پاینټ کې شمولې نور هم هغه موضوع د ریپلیس کې راځو اخیری سلیکټ سلیکټ مان انتخاب کو سلیکټ آل د ایټ څخه تر زیډ هر څه موږ لټول انتخاب کا اکسونه وی کشي په نوې هر څه پکښ وجود ولري هغه ټول څه په کا انتخاب دی دا هغه څه خلاص ته پسې سلیکټ ابجیکټس معمول ابجیکټ چې ویل کیږي ابجیکټ په لمړی لږ پیژنو کچیر په دې صفه کې تاسو عکس کشیش دی یو شیپ یو رسامي کشیش دی د سیمبل څه تاسو کشیش هغه خط نوي هغه ته ابجیکټ ویل کیږي ان هر هغه شی چې تاسو په ډاکومنټ کې کشیش دی خط نوي ان لیکنه نوي هغه ته ابجیکټ وایي څه ورته وایي ابجیکټ ته وایي کچی تاسو په دې صفه کې داسې ابجیکټ ولري او غواړی چې هغه انتخاب کینو چې څه بلا کې سلیکټ ابجیکټ د څه وخت مرسته مالو وګوري اوس کدا غ ابجیکټ مرسته لیکن شاته کړی دی اوس غزه انتخابوم دی نه انتخابي هغه لیکن انتخابي چې انتخابي چې لیکن نو سلیکټ ابجیکټ که تاسو انتخاب کوي یواز تاسو بیا خط ګوزه که خط انتخابوم دی نه انتخابي بیا که تاسو صحه ورته پنه شکه نو هغه ساکي یواز مرسته چې انتخابي هغه ابجیکټونه انتخابي ابجیکټ مرسته تاسو هر هغه شی چې لیکن خپل نوی د پاراګرافونو د ټیکس نوی هغه ابجیکټ دی اگر ته اکسو کا شیپو کا ویڈیو و هر څه چې موږ غلطه مشته په څه نام سره یادو ابجیکټ نو به تاسو په ځای په اسانه سره انتقال یا ارت ته چې بکراو سین نو هغه بکراو سین نو سلیکټ ابجیکټ د ابجیکشن آسان انتخابول لپاره سلیکټ آل ټیکس وذ د سیمیلر فارمټینګ فارمټینګ خو موږ تاسو په پونټ کې ویلو چې تاسو کولای شئ یو خط په خپل خوښه باندې یو خاص فارمټینګ څه پوکي ورته واره کې نو کچیر تاسو یو لیکنه په مختلفو ساحو کې لیکلی بیا غواړ چې هغه په یو واره انتخاب کینو سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمټینګ معمولا تاسو کولای شئ د انوانن لپاره هم استعمال کړئ په اصطلاح باندې تاسو غواړ چې ټول هیډینګ 1 انتخاب کړئ کوم انوانن انتخاب کړئ ټول هیډینګ 1 نو هم دې څه خبره ده کوي د دې وظیفه دا ده چې هغه لیکنه چې یو ډول فارمټینګ لري ډاکومېنټ د سر څخه در پای ټول په پلان انتخاب کړئ نو سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمټینګ نو البته دا یو کار به تاسو وکړئ په هغه فارمټینګ کې به موقعیت لري بیا به ورته وایاس چې سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمټینګ ها سلیکټ دغه پین درالو سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمټینګ هغه یو ډول لیکنه چې یو ډول فارمټینګ چې د لیکنې په شکل سره هغه ټول سبو ګرځي انتخاب وکړه ټول برت انتخاب کې ډاکومېنټ په هر برخه کې چوچد لري دا نو ما ټول چې د لپاره تاسو استعمال ولسی مثال باندې تم هېډینګ 1 لرم د شارټکټ ورکو طریقا دغه د هېډینګ 1 کنټرول شفټ 1 کنټرول الټ 1 هېډینګ 1 کنټرول الټ 2 هېډینګ 2 کنټرول الټ 3 هېډینګ 3 نو کنټرول الټ 2 مول د هېډینګ 2 انتخاب کې دلته به هم یو د نبل هېډینګ 2 څخه کم جوړ وکم کنټرول الټ 2 نو کچیر په اصطلاح باندې مرسل سپې کتاب ودرو څه سپې سل سپې نو زه غواړم ته ټول انوانونه په مابینز کې راولم هېډینګ 1 په کمزې کې راولم ما بنسکی نو زکه دا انتخاب کوم بیا راځم سنټر انتخاب بل انوان انتخاب مثال بل انو هیډینګ 1 په شلمه صفه کې دی شلمه صفه ته بځم به هیډینګ 1 انتخاب ما بنس بیا نو دا ډیر ورځ دا پروسه ده نو زه راځم اسانه کار کوم هیډینګ 1 کې درېجه مرته هم سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمټینګ هر هغه انوان چې د هیډینګ 1 فارمټینګ وړ ټول انتخاب نو ټول به انتخاب سي په واره سنټر ته انتقالو نه غبر تو اتوماتیک راول ټول به انتقال سي سنټر ته انتقال سي او دا غځ خبرو سره سلیکشن پین سلیکشن پین هم د ابجیکټون د لپاره کاری ان شاء الله بیا موږ تاسو په فارمټ او ډیزاین باندې د شیپونو بیا هم وای سلیکشن پین په برسته باندې تاسو کولای شئ په اسانه سره د خپل ډاکومېنټ ابجیکټون د کلیک په کولو سره انتخاب کړئ د ابجیکټون ټول لیست ته جوړیږي هر څو ابجیکټون تاسو ولري اوس موږ تقریبا څو پښپاش د نن ریکټنګل نه درو پر هر وخت کلیک وکړئ هغه تاسو کولای شئ انتخاب کړئ تاسو دغه څنګه شو آل ټول ښکاره کا هاید آل ټول پټولای شي یا تاسو کولای شئ ځنګړي پدې کې سپو کې پټ کې د رسې کې لامه باندې کلیک کوي هغه پټیږي او دغه څنګه تاسو کولای شئ د بل څخه مخ ته او یو د بل څخه شاته کې تاسو وګورئ هېډینګ 5 دغه ریکټنګل 5 چې دی د هېډینګ 6 لاندې دی نو زه غواړم چې دی لړ کم نو کلیک ور باندې سم را کښو مې لوړ یزم نو بر بده دغه څخه سره کم سي را لوړ بس کزه بیل رنگونه ورکم ان شاء الله بیا شرته من مش د تو رنگ لري غواړم چې لاندې کم نو کلیک ور باندې سم را کښو مې د هېډینګ د ریکټنګل 6 لاندې یزم نو بده دغه څخه سره کم سي شاته سي یا د دوه بټنونو په مرسته باندې برینګ فارورډ مخته راول او سنت بکور شاته بوزند د یو یو شیپ څخه په شاته کې درته د ټول شیپونو څخه شاته سي نو سلیکشن پین کې تاسو کولای شئ په اسانه سر په خپل ډاکومېنټ کې چې شې انتخاب کړئ ابجیکټونه انتخاب کوي او هغه پټ کرا داس نو ته لا کوښاوي او داغه څه خبر اوس ته پسې مشتاسو
هومینیوم انشاء الله ټول خلاص کړ یو شی پرمټ پینټر مو فکر کوم نه دی ویلی پرمټ پینټر موږ تاسو د دې په مرسته باندې کولای شو چې یا فکر کوم دا مو ویلی دی د وی لیکنې پرمټ بل لیکنې د کاپی کوو کچیر تاسو یو لیکن ته یو پرمټ جوړ کړی وي که تاسو غواړئ چې همدار کوم پرمټ په خپله خوښه بل لیکن ته هم جوړ کړي نو کچیر تاسو راځل ته شډو د ګلو د دې پرمټنګ چې موږ تاسو ویلو داسې استفاده کوو نو ډېر تکلیفي دي نو زه غواړم ساده ورته جوړ کړم نو راځم په هغه پرمټ کې درې چې موږ لیکن ته ور کړی وي بیا راځو پرمټ پینټر را اخلو هغه لیکنه انتخابو چې غواړم دا پرمټ ورکړو نو زه غواړم چې دې لیکن ته ورکړم نو اوتوماتیک بغیر لیکن دغه پرمټ ورکول سي کوم لیکنه چې موږ ورته انتخاب کړی نو د وی لیکنه څخه پرمټینګ که تاسو غواړئ بل لیکن ته کاپی کړئ چې څنګه استفاده کوي پرمټ پینټر څخه د مثال په ډول سره غواړم چې لیکنه د هیډینګ 2 پر سل راولم نو په هیډینګ 2 کې درېژن پرمټ پینټر را اخلم بیا هغه لیکنه انتخابوم چې غواړم چې هیډینګ 2 پرمټ ورکم نو هغه لیکنه به هم اوتوماتیک هغه د هیډینګ 2 پرمټ څخه پوکي وابه پرمټ یوازې نور د درجه په هیډینګ 1 او هیډینګ 2 پر غوډه ځم کنه پرمټ سره دی واس کار پرمټ پینټر اند پرمټینګ کاپی کول سم انشاء الله خلاص پرمټینګ نو رنگ دی سایز دی پرمټینګ نو داشه نزی نو دغه د پونټ چې هر تغیرات راځي دغه د پرمټینګ تغیرات دی د پونټ چې هر تغیرات راځي دا د شیشه تغیرات دی پرمټینګ دا نه به سټایلونه و سټایلونه نور څه کاپی ها ګوره یو خو هغه د لیکنې کاپی کول دی د یوازې پرمټینګ ځنې کاپی کوي ډیزاین ځنې کاپی کوي لیکنې ځنې ډیزاین نو دا پرمټ پینټر نور هم مینه کې موږ تاسو کم خاص نه لرو یو په پیسټ کې مو بل شی تر اوسه نه دی ویلي پیسټ سپیشل او سټاس ډیفالت دا غزه نشان بخښ پاتې دي د ته بیره ګرځو ان شاء الله پر دې باندې کارو کڅ مخته موږ تاسو نور کارو کې ان شاء الله دې بیره ګرځو پر دې باندې به هم کار کول دي ان سټ ابجیکټ په سټ کې وای هغه خبرو سپیشل پر دې باندې کارو کوم او یو شی بل پاتې دي تاسو خو نه را پیدا وي زبر ته پیدا وم ملټي لیول لیست څه شي ملټي لیول لیست دا مهم ویلو چې موږ ویلو چې ټال مکل ویلې د څه خبرو سره ملټي لیول لیست وای دا په یاد دي دا مونږ وای نو ملټي لیول لیست وظیفه څه ده ملټي لیول لیست په همدې شکل د انوانون د لپاره استعمال شي خو د وظیفه به دا ده چې تاسو غواړي د انوانونه د یو لیست په شکل راولي چې شین د لیست په شکل سره انوانونه اوس غواړي دا اول انوان دي پیسلا باندې کچیر لاندې راسو دام او دوم درجه انوان دي دام دوم درجه ساده دوم درجه انوان لري نور موږ نور باندې پیژو چې څه ډول دي نو زه غواړم چې انوانونه هم د لیست په شکل سره راولم نو تاسو به چیرې راځي ملټي لیول لیست نو تاسو کوم سټایل ورکوي ته مختلف سټایلونه لرو د مثال په ډول زه غواړم داسې سټایل ورکم دا خو نو بیرته هغه ساده لیستونه سول دغه د انوانونو لپاره دي هم داسې سټایل کوم یا داسې سټایل کوم هم داسې سټایل ورک تاسو ګور د هیډینګ 1 سره معمولا 1 لیکل کیږي چې سره لیکل کیږي هیډینګ 1 او د هیډینګ 2 سره بیا یعنی په هیډینګ 1 کې اول انوان په هیډینګ 1 کې څو انوان دوه انوان دا غره کم کوم موږ بل هیډینګ اضافه کو بیسلا باندې اغم هیډینګ 1 د مثال په ډول سره ورته وایم چې د دې هیډینګ ټیکس بولې کو نو دته هم هیډینګ 1 پرمټ کو نو برابر چې لازم څو انوان دی دوهم اصلي انوان کچیر زه بیا په دې کې پر انوان جوړ کوم سب هیډینګ جوړ کوم نو هیډینګ 2 پرمټ ورکم په دوهم اصلي انوان کې اول پر انوان سب کلاسو کچیر په دې کې بل پر انوان جوړ کوم نو هیډینګ 2 پرمټ ورکم په دوهم پر انوان کې څوم پر انوان دوهم کچیر پدې کې بل پر انوان هیډینګ 3 جوړکم نو راځم په پچلا باندې د او په نامه سره هیډینګ 3 جوړوم په دوهم اصلي انوان کې په دوهم پر انوان کې به اول بل پر انوان یعنی دا په دوهم اصلي انوان دوهم پر انوان کې او بل انوان سره کم سو اضافه سو نو دا یو ټیکسټ په پچلا باندې د انتخاب کې یا په پچلا باندې د ای او بی شکل دا شکل د انتخابوم نو آرټیکل 1 اول آرټیکل د ویډیو په نامه ساتي په سیکشن 1 کې پارټیکل 1 کې اول انوان په سیکشن 1 کې څومین 1 دوه انوان لاندې کراسو آرټیکل سوسو دوه پارټیکل پس نه مسه هیډینګ په نه مسه په دې کې بیا پس د آرټیکل په اول فصل کې اول انوان د آرټیکل په اول فصل کې دوهم فصل دوهم فصل دی البته دوهم انوان او دغه رقم نو اگر نور څه دغه رقم زی یا په اصطلاح باندې راسم د هیډینګ 1 او ای او بی دا پرموشن ورکم نو هغه د لیست موجوده نو اول هیډینګ او دوهم هیډینګ پر می عدد سره هیډینګ 1 ته او دغه رقم ای بی سی سره هیډینګ 2 ته او بیا په 1 2 3 سره بیا هیډینګ 3 ته لیست به کوي ورکې یعنی لاندې دا د ملټي لیول لیست په مرسته باندې تاسو کولای شئ خپل انوانونه د لیست په شکل باندې ولیکي یو لیست پرمټ ته جوړ کړئ مګر خو صدرات له وس چپټر 1 چپټر 2 په دې شکل اوس به چپټر دا به بل ډول نظام سبا کې ته جوړ کړئ ان شاء الله کوم پرستانه خو نه سبق شي نه نن د فارم تم را بس ته بل ورځ کې به ان شاء الله بیا مشتاسو پر انسرټ مینو باندې کار